سلامونه خبری ساعت خیر اغلاست نن دوشنبه ده زمری اسد میاشتې اتمه نیټه او د جولای میاشتې دیرشمه نیټه په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سره کې له دوه کلن ځنډ وروسته د ولسمشر او جنرال دوستم لیدنه د ولسمشر او دوستم د لیدنې پر مهال سرور دانش او عبدالله عبدالله هم حاضر وو او د سولې پروسې تر څنګ پر راتلونکو ټاکنو غږېدلي. در کل تمام واقعه باید بررسی همه جانبه صورت بگیره و به او رسیدگی شود. نمسئول و استوال سره د نماندانو د اړیکو شننه د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون وایي شاوخوا 210 عریضی او ریپورټونه ورسره ثبت دي چې نماندان و استوال ډلو سره اړیکه لري. موږ وکتل چې په پارلمان کې ډیرې داسې غړي و آزاد پارلمان و چې د هغې نه خلک خاطره نه لري. د حکومت او سیاسي ګوندونو د ناستې ځنډېدنه د ټاکنو کمیسون احزابو او حکومت غونډه ځکه نه ده شوې چې د ولسمشر دوی مرستیال بوخت دی. کابل کې د هنري آثارو د نندارتون پرانسته له سلو زیات هنري آثار د دوه ورځو لپاره نندارې ته ایښودل شوي. او د تهران او واشنگتن خپلمنځي بې باورۍ ایران وایي اوس مهال امریکا سره خبرې اصلا شونې نه دي. راغلی خبری سات کې پر دې سربېره نور مهم خبرونه هم لرو نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زه فواد اکبر صاحب. ولسمشر غني له شاوخوا دوه کال وروسته خپل لومړي مرستیال عبدالرشید دوستم سره په ارګ کې وکتل. د جنرال دوستم د دفتر رئیس وایي په دې لیدنه کې چې اجرایي رئیس او د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش هم حاضر و پر سولې راتلونکو ټاکنو او د نظام الدین قیصاري د نیونې د څرنګوالي په اړه خبرې شوي. د ښاغلي دوستم د دفتر رئیس زیاتوي چې د ولسمشر لومړی مرستیال به تر دې وروسته خپل دفتر ته هم ځي. د ولسمشر لومړی مرستیال جنرال دوستم د دوشنبه په ورځ له غرمې وړاندې ارګ ته ولاړ او له ولسمشر اجرایي رئیس او د ولسمشر دویم مرستیال سره یې لیده کاته هم وکړل. د جنرال دوستم رئیسي دفتر وایي په دې لیدنه کې د ولسي جرګې او ولسمشر د ټاکنو سولې پروسې او د نظام الدین قیصاري د نیول کېدو پر څرنګوالي خبرې اترې شوې دي. بر علاوه حادثه ای که در جریان دستگیری فرمانده قیصاری و محافظینش و شکنجه و قتل و دوبار حمله ای که به خانه از او صورت گرفته و حمله ای که بالای تظاهر کننده ها رخ داد و یکی شهید شد و چندین تن مجروح شد، در کل تمام واقعه باید بررسی همه جانبه صورت بگیره و به او رسیدگی شود. د ولسمشر او جنرال دوستم دا لیده کاته له شاوخوا دوه کاله تاویلو ماویلو او پر دوستم د احمد اشچي له تورونو نه وروسته شوي دي. جنرال دوستم ولسمشر سره تر لیدو وروسته خپل کاري دفتر ته هم ولاړه او ټاکل شوي چې له دې وروسته به رسمي ناستو کې هم راڅرګندېږي. هر قدر ما به انتخابات ریاست جمهوری نزدیکتر میشویم، زدمندهای سیاسی زیادتر میشه و جناب آقای قینی دوستای نزدیکتری را تدارک خواهد دید و با گذشته خود با هر کس که هر چی کرده ودا خواهد کرد به خاطر انتخابات ریاست جمهوری. جنرال دوستم د 1315 کال په لړم میاشت کې طالبانو سره د جګړې لپاره فاریاب ته ولاړ، خو ټیک یوه میاشت وروسته پرې هلته له اشچي سره د جنسي ځورونې تورونه ولګېدل او بیا هم داسې ترکیې ته پسې ولاړ. د ولسي جرګې ټاکنو ته د نوماندانو له منځه د شاوخوا 200 کسانو په اړه له ناقانونه وسلوالو ډلو سره د اړیکو ریپورټونه ورکړل شوي. دا اعتراضونه د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون کې یوه ځانګړې کمیټه ارزوي او ویل کېږي چې د ځینو په اړه یې پرېکړه هم شوې. له دې سره د هېواد د بېلابېلو سیمو خلک وایي راتلونکي پارلمان ته دې د زورواکو او د بشري حقونو د نقضوونکو د ورتګ مخنیوی وشي. دوی له بغلان نه کابل ته راغلي دي څو د دوی په وینا پارلمان ته د هغه چا د لارموندنو مخنیوی وکړي چې یو کس یې د دې کورنۍ د دوو غړو په وژلو تورن دی. عبدالحبیب وایي زوی او د تره زوی کابو اووه میاشتې مخکې ووژل شول خو تر اوسه چا د دوی غږ نه دی اورېدلی. دغه کورنۍ ادعا لري چې په قتل له تورن کس څخه د هغه چا لخوا ملاتړ کیږي چې د ولسي جرګې ټاکنو لپاره نوماند دی. یعنی بچه ماست، این بچه کوکای ماست که عرضش بیاغ رو شهید شده، بیاغ ساد و یک دقیقه.
اگه این دفعه مثال دوای وکیلی کنه کلی مردم او به قتل میرسانه. لسو اونه راهی سید تاکونو ز شکایتونو په کمیسون کې یو کمیټه پارلمان ته د ناقانون او وسلوالو ډلو د غړو د لارموندونو د مخنیوي لپاره کار کوي. دغه کمیټې تر اوسه په دې اړه 200 شکایتونه او ریپورټونه ارزولې دي. کسانی که گروه های مسلح غیرقانونی رو عضویت داره یا فرماندهی داره و با استفاده از افراد مسلح در حقیقت به اکثر جرایم و جنایت ها و دست دارن و دخیل هستن، اونا هم مستند به اسناد و مدارک لازم از لیست حذف میشن. په دې لړ کې له بشري حقونو دفاع کوونکي بنسټونه د تاوتریخوالي د هغو قضیو پر څېړلو ټینګار کوي چې د ولسي جرګې ټاکنو یو شمېر نوماندان په کې ښکېل بلل شوي دي. موږ وکتل چې په پارلمان کې ډېری داسې غړي و آزاد پارلمان و چې د هغې نه خلخه خاطره نه لري، په تیر کې د ځینو جرمونو باندې دوی تورن شوي دي. بل پلاو په دې اړه د هیواد د یو شمېر سیمو اوسیدونکي بېلابېل نظرونه لري. دغه خلکو ته باید بیخي حق ورنکړلی شي چې په انتخاباتو کې برخه واخلي. یو واک دغسې خلکو ته ورکړلی شي نو امکان لري چې افغانستان راتلونکی د دې نه هم زیات زیانمنې شي. شناسایی شون و از رای یافتن به پارلمان جلوګیری شود. ده هغه څه په اړه د اندېښنو زیاتوالی چې له ناقانون او وسلوالو ډلو سره د ولسي جرګې د ځینو نوماندانو اړیکې بلل کېږي، د دې لامل شو چې د ټاکنو د شکایتونو په کمیسون کې په دې هکله د څېړنو په موخه کمیټه جوړه شي. د سیاسي ګوندونو د ټاکنو خپلواک کمیسون او حکومت ترمنځ دویمه غونډه نن ونه شوه. د ټاکنو خپلواک کمیسون منشي وایي دا غونډه د ولسمشر د دویم مرستیال د بوختیاو له کبله سبا ته پاتې شوه. په ورته وخت کې د ځینو ګوندونو استازي د خپلو غوښتنو او طرحو پر عملي کېدو ټینګار کوي، خو د ټاکنو کمیسون بیا وایي اوس لپاره د ګوندونو طرحې د پلي کېدا وړ نه دي. د ټاکنو د بڼې بدلول د هغو کسانو بایومتریک چې د انتخاباتو په ورځ رایه ورکوي او د ټاکنو پر بهیر د ګوندونو څارنه له کمیسون او حکومته د ګوندونو غوښتنې دي چې په اوسنیو حالاتو کې کمیسون له دغو دریو غوښتنو یوازې د ګوندونو څارنه شونې بولي. از نظر ما حال بسیار ناوخت است که در این انتخابات حداقل بتانیم قانون تغییر بتیم و در این انتخابات بتانیم سیستم تغییر بتیم. خود گندون و استازی وای که واقعی اراده موجوده وی دو دوی طرح عملی کیده ایشی. دو گندون و استازی خبرداری ورکوی که دو دوی اصلاحی غوختن و نمنل شی پا وستانه بنه چل درغلی و دکده پتاکونه که با برخواه نخلی. اگر حکومت و کمیسیون مستقل انتخابات به صورت جدی قبول بکنه و یک عزم سیاسی شکل بگیره، باز هم در قالب همین زمان باقی مانده یعنی کمتر از 3 ماه امکان تطبیق سیستم پیشنهادی ما وجود داره. احزاب از همه گزینه ها برای جلوگیری از یک انتخابات پر از تقلا، از یک انتخابات غیر شفاف، از یک انتخاباتی که در او تقلبی سازمان یافته حضور داشته باشه و او انتخابات عادلانه نباشه استفاده میکنه. پر ټاکنو څارونکي بنسټونه په داسې حال کې چې د ګوندونو طرحې معقولې بولي، خو وایي د دغو طرحو عملي کېدل زیات لګښت او وخت ته اړتیا لري. ما واقعا همی ظرفیت آماده ساخته بتانیم، چرا که اول شما نیاز به یک پروسه مغلق و پیچیده تدارکاتی باید داشته باشین، دومی که جامعه جهانی حاضر است که در این قسمت شما را کمک بکنه. دو گوندونو په نوې طرحه کې راغلي هغه کسان چې د ټاکنو په ورځ په دغه بهیر کې ګډون کوي باید بایومتریک شي، چې د گوندونو په باور د دې طرحې عملي کېدل شونی دي. خو ویل کېږي دا طرحه کابو 6 میلیون ډالر لګښت لري چې مرستندویه بنسټونه په اوسني وضعیت کې د دغو پیسو ورکولو ته حاضر نه دي. ننګرهار کې له شاوخوا 3 میاشتو راهیسې ترهګریزو پیښو کې 168 کسانو ژوند بایللی او 490 کسان نور ټپیان شوي. د ننګرهار د روغتیا ریاست شمېرې ښیي چې 150 ترهګریزو پیښو کې تر ډیره ولسي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتي. بل خوا د ننګرهار ولایتي شورا دغه ولایت کې د ولسي وګړو د مرګ ژوبلې زیاتوالی بېساری او هیښوونکی بولي. جلال آباد لتیرو 3 میاشتو نه هم په کمه موده کې د کابل په پرتله زیات د ترهګریزو پیچلو بریدونو شاهد خارو. د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست شمېرې ښیي چې لتیرو 3 میاشتو راهیسې دغه ولایت کې 10 خونړۍ پیښې شوي دي. 653 تنه ټپیان او شهیدان د دغه پیښو نه راوړل شوي دي. 653 په جمله کې په حدود د 168 په شاوخوا کې ځینې شهیدان لرو، متبقي ځینې زخمیان دي. حکومت او امریکایي ځواکونه که څه هم ننګرهار کې د داعش د ځپلو لافې کوي،
خو دایش ډلې بیا ادا کړې ده چې ورستی زیاتره بریدونه هم دې ډلې کړې دي. تاریخ په اوږدو کې دون ارکام ما په نظر باندې دا نه دي ښکاره شوي لکه څنګه چې په دغه درې میاشت کې دغه لوړ ارکام ښکاره شوی دی. دلته د خلکو ژوند په خطر کې دی، خلک تګ راتګ په نن دوکان ته تللی شي، نه شفاخانې ته تللی شي. خو د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونه وایي داعش ډلې ننګرهار کې ماته خوړلې ده، په داسې حال کې چې ختیځ کې د بهرنیو ځواکونو قمندان تر دې وړاندې ویلي چې کابل او نورو ښارونو کې بریدونه له ختیځ څخه پلانېږي. بعضې مسایل هست که در اونجا با سلیقه های روان است، اما تا جایی که به اردوی ملی ارتباط داره در تمام اولسوالی هایی که قبلا تهدیدات متوجه دولت بوده ما عملیات کردیم. غازی امان الله خان خارګوټی کې د اختر په اوله خونړی برید، د ننګرهار ولایت مقام مخ ته د اختر په درېیمه ځانمرګی برید، د ننګرهار پر پوهنې ریاست برید، د جلال آباد د پوهنې پر ښاري مدیریت برید، د ننګرهار پر مصطوفیت برید، ننګرهار کې پر سیکانو برید، او د قابلګانو د روزنې په مرکز او لیلیا برید هغه څه و چې تیرو درېو میاشتو کې جلال آباد کې درنې پیښې بللی شو. د ټاکنیزو شکایتونو د ولایتي دفترونو کمیشنران نن معرفي شول. د ټاکنیزو شکایتونو د ولایتي دفترونو ټول کمیشنران 102 کسان دي چې وویشتې تر دې مخکې معرفي شوي وو. ټاکل شوی دا کمیشنران به سبا په ولایتونو کې خپل کار پیل کړي. د معرفۍ او د لوړې د یادولو په ورځ د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدنې کمیسون د ولایتي کمیشنرانو پر بې طرفانه پرېکړو ټینګار. در تصامیمتان هیچ نوع غل و غش قابل قبول نخواهد بود و به خاطر داشته باشین که این سرنوشت مردم افغانستان است و هر نوع بازی با سرنوشت مردم افغانستان عاقبت شاید هیچ یکی از شما، هر او کسی که چنین بی‌مسئولیتی را خدا نخواسته اگر از دستش باز بزنه دیگه برای هیچ کس قابل قبول نخواهد بود. د دغو کمیشنرانو په معرفي کولو کې ځنډ تر دې وړاندې د څارونکو بنسټونو نیوکې راپورته کړې وې. خو اوس د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدنې کمیسون وایي د کمیشنرانو د سندونو په ارزونه بوخت و، ځکه یې کار ځنډېدلی. خوشبختانه تمامی اسناد تکمیل شد و نهایتا منظوری تمام اینها در حقیقت توسط ریاست جمهوری صورت گرفت. تر اوسه د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدنې کمیسون سره 800 شاوخوا شکایتونه ثبت شوي او کمیسون هم وایي چې زیاتره یې ترې څېړلي دي. آن د ځینو نمایندانو په اړه یې پرېکړه هم کړې ده. د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدنې کمیسون باید د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو له نمایندانو څخه د شویو شکایتونو ارزونه د روانې اسد میاشتې تر 12 بشپړه کړي. خوست کې وروستیو بارانونو او سیلابونو تر ډیره ځایي هندوانو او سیکانو ته زیان اړولی. د خوست هندوان او سیکان وایي د بارانونو له کبله یې کورونه او عبادت ځایونه وران شوي. بل لوري د خوست چارواکي ژمنه کوي چې د هندوانو او سیکانو ستونزه به حل کړي. دا په خوست کې د افغان سیکانو او هندوانو مرکزی کلی دی. په دغه ولایت کې افغان سیکان او هندوان نیوکه کوي چې په خوست ولایت کې د تیرې ورځې سهرنۍ تیز بارانونو د دوی یوازینۍ عبادتځای یا درمسال هم وران کړی دی. دوی زیاتوي پخوانۍ اصلي ځمکې او عبادت ځایونه یې د زورواکو لخوا غصب شوي دي. وروسته یې ړنګ کړي دي چې اوس مهال د عبادت او فاتحو لپاره ځانګړی ځای نه لري. په تعقیب د هغې مخکې درمسال چې اصلي درمسال و چې په وخت خپل وخت را د بعضې ظالمانو طرفه په ډېر ظالمانه توګه وران شو، ړنګ شو. هغې نه وروسته مونږ بله وجه نه لره سره د دې چې وخت نه وخت مونږ همیشه دولتي چارواکو ته هغې نه مو غوښتنه کړې ده. په هغې کې هم تر اوسه پورې هیڅ نوی اجرات نه دي شوي. تقریبا د 15 کلونه دغسې وران ویجاړ پاتې ده. دا چون مونږ د فاتحې ځای و دغې ځای ته راغلله خپله کوشکشي ځکه هغه ړنګ شوه دی دین هم استفاده کوله. دا تر اوسه مو 14 کې شګره وشوه مزرو مو روسل چور به پهله پورې جوړ مو کړو. امکانات لرو ته خپل کسې وکړي ټول دونه شاغ دي امکانات لري چې جوړ شي. په خوست کې افغان سیکان او هندوان وایي چې نورې کورنۍ هم نیت لري چې د هندوستان څخه بیرته خپلو ځایونو ته راشي. ټول روان دي خو دلته څون مونږ هغه اسانتیاوې د ژوند نه لرو چې ژوند پکې وکړو. دولت ته مو بار بار غوښتنه کړې لیکن خوله یایي خوله هر څه یایي لیکن عملي هیڅ څه نه دي کړي. د خوست د ولایت د والی ویان ژمنه کوي چې د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې ریاست په چوکاټ کې به ژر تر ژره یو هیئت وټاکي.
چې د دوی د اوسیدلو په ځای کې درمسال ته زیان رسېدلی راغورځېدلی دی، د دوی د ستونزو د مشکلاتو او همدې ځای د نقصان د معلومولو دپاره به د پیښو سره د مبارزې د ریاست په چوکاټ کې یو پلاوی وټاکل شي تر څو دوی دغه نقصان معلوم کړي او د سروې او د هیات د نظر له څرګندولو وروسته به له دوی سره لازمي مرستې په دې برخه کې ترسره کړي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. د هم ښه راغلاست. د کابل یو نندارتون کې شلو هنرمندانو خپل شاوخوا سل آثار نندارې ته ایښي. دغه هنري آثار د خطاطۍ، رسامۍ او نقاشۍ وو چې سبا به یې هم د نندارې لپاره خلک ورشي. دا نندارتون چې سبا به هم پرانیستی وي، اوله ورځ په کې د جامو ننداره، تیاتر او موسیقي هم وغږول شوه. دوی رول لوبوي چې خلک وخندوي. که څه هم د تیاتر دا ننداره لنډه ده، خو لوی پیغام لري. درویزګر چې په ظاهره بې وزله ښکاري، پر ځوانانو نشهیي توکي ویشي. د دې ځای په بله برخه کې هنرمندان د نقاشۍ، رسامۍ او خطاطۍ په برخو کې خپل هنري آثار نندارې ته ایښي دي. له دغو آثارو یو د اردو د تقاعد شوي پوځي دی چې د کابل په برید کې د وژل شویو خبریالانو په اړه په ښکلي خط لیکل شوی دی. افغانها همش هنرپرور، هنردوست هستند. اینها جنگ نمیخواهند، صلح را میخواهند و آرامش را میخواهند. د نقاشۍ، خطاطۍ او رسامۍ 19 نور اثر هم دغه نندارتون ته راوړل شوي چې د دوی په وینا د سولې او یووالي پیغام لري. هنر دقیق ترین وسیله انعکاس اندیشه ها و آرمان های شریف همه ما هنرمندان است. دغه نندارتون د سولې او هیلې او همدارز ملي لیک دود بنسټونو لخوا جوړ شوی دی. د عام روغتیا وزارت وایي د وزیر محمد اکبر خان شیخ زاید روغتونونه او د یوه درمل جوړونې فابریکه یې یوه بهرني شرکت ته سپارلې ده. د روغتیا وزیر وایي د دې کار موخه دا ده چې خلکو ته غوره روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. خود د وزیر اکبر خان روغتون ډاکټران او کارکوونکي وایي له دې پرېکړې سره مخالف دي او دا موضوع د درملنې د مرکزونو د خصوصي کولو او پیل دی. او درنو لیدونکو، په دې اړه به ریپورټ لږ وروسته راشي. اوس لنډه دمه کوو. به هم خره غلا سو پام وکړی. یو بهرني شرکت ته د ځینو روغتونونو د سپارلو په اړه د روغتیا وزارت د پریکړې پر اړه ریپورت. د عام روغتیا وزیر وای د آر بی اس په نوم یو هندي عربستاني شرکت سره داسې تړون کوي چې لمخې به کابل کې راتلونکو 15 کلونو کې د درملو او طبي روزنې یو عصري او مجهز مرکز جوړ شي. فیروز الدین فیروز وایي د دې هوکړې لمخې به وزیر اکبر خان او د شیخ زاید روغتونونو تر څنګ کابل کې اوخس شرکت هم یادې کمپنۍ ته وسپارل شي. ما شفاخانه وزیر اکبر خان او شفاخانه شیخ زاید و یک فابریکه دوای اوخس ده با یک کمپنی که دست بین المللی با اعتبار است، به طور مشارکت عامه و خصوصی این دکتر از وام میتیم به خاطر ارزی خدمات مایی با مانا از این نیست که ما پرسنل شفاخانه وزیر اکبر خان رخصت میگیم. خود وزیر اکبر خان روختون دکتران بیا یوی بلی برخی تا دغه روختون ده چارو لیگ ده و خصوصی سکتور تای پرسپارلو نیوکه کبی. ما زمین ده اختیارشان میتیم بسازن و خدمات ارزه کنند، نه ای که تو یک مرکز مجهز و بزرگ در سطح کشور از بین ببرن. مرکز که چیز میخواد که یک شفاخانه کمپلکس جور کنه، باید یک جای دیگه برش مناسب داده شوه. بلخوا د کابل اوسیدونکو بیا د روغتیا وزارت د دغې پریکړې په اړه داسې وایي. خو شفاخانه هسته که بسیار سهولت به مردم ایجاد کرده و بسیار به حساب مریضای ارتوپیدی و جراحی و داخله و ایگپا بسیار به مردم سهولت کلان است. مردم افغانستان به یک شفاخانه معیاری ضرورت دارند. این کار اگه شوه از طرف وزارت صحت عامه بسیار یک کار نیک و خوب است. د هیواد د قوانینو له مخې دولت مکلف ده چې خلکو ته وړیا روغتیایي خدمتونه ورسوي، خو حکومت بیا په دې باور ده چې د دولتي روغتونونو د یوې برخې خصوصي کول به د روغتیایي خدمتونو کیفیت لوړ کړي. او یو ځل بیا هم لنډه دمه کوو.
بیام خراغلاس په هلمند کې مدني فعالان او قومي مشران او ځوانانو د یو لاریون په ترڅ کې د حکومت پر ضد وروستی سیاسي ائتلاف وغنده. لاریونوالو د ولسمشر ملاتړ وکړ او غوښتنه یې دا وه چې د سیاسي جریان دې ولسمشر سره د هیواد په آبادۍ کې مرسته وکړي. تیره پنجشنبه کابل کې یو نوی سیاسي ائتلاف خپل شتون اعلان کړ چې د ولسمشر لومړی مرستیال عبدالرشید دوستم هم پکې دی. عبدالله حمیم رپورټ استاد. څو ورځې وړاندې هیواد ته د ولسمشر د لومړي مرستیال عبدالرشید دوستم له راتګ سره سم د یو شمېر ګوندونو او حزبونو ترمنځ په ګډه د افغانستان ژغورنې په نوم ملي ائتلاف جوړ سو او د ملي یووالي حکومت سیاسي مخالفان او لوړپوړي چارواکي هم پکې شامل وه. په نوم چې کوم ائتلاف جوړ سوی دی هغه فقط او فقط نوم یې د افغانستان ژغورنې دی. دا په حقیقت کې د ځان ژغورنې ائتلاف دی، دا پر شخصي ګټو ولاړ ائتلاف دی، دا د نظام پر مخالفت ولاړ دی. دا خلک واکمنان د دې افغانستان تیر سوي دي. آیا دا ولسونه قضاوت کولای شي چې دوی څه وکړي؟ د دې ولسونو وشکې ورپاکې کړې چې د دې ولسونو وینې وبې ولې موږ د دغه کسانو خلاف هر څوک چې زموږ د دغه نظام پر ضد ولاړ دی دغو خلاف یو. موږ د خپل رئیس جمهور ملاتړ کوو او ملاتړ یو. دوی له ولسمشر څخه غوښتنه کوي تر څو په هیواد کې د دا ډول ائتلافونو د جوړېدو مخنیوی وکړي. موږ په واضح ټکو وایو چې د هلمند ولس، د هلمند شریف ولس ځوانان ټول د ولسمشر تر شا ولاړ دي او د خپل ولسمشر ملاتړ کوي. یوازینی ولسمشر دی چې افغانستان ته کار کوي، خو ولې اوس بدبختانه چې موږ وایو چې خاینان راولاړ شوي دي او نه پرېږدي کار ته. خپل مشران مو دي که پردي ایجنټان په دې کې ګرم دي. عزیزانو، زه د دغه ځای څخه پر محبوب ولسمشر باندې غږ کوم چې ولسونه انشاءالله عزیز ټول ستاسو تر شا ولاړ دي. دغه چې د ولس په نامه غږ کوي یا آواز پورته کوي، اول خدای د دوی وشاته پنځه د پاره هم دسته. د هلمند ولایت دغه لاریون کوونکي د افغانستان ژغورنې د ملي ائتلاف له غړو څخه غوښتنه کوي تر څو د حکومت پر وړاندې د مخالفت پر ځای دي له حکومت سره د هیواد په جوړېدو کې ونډه واخلي. د سولې د ولسي حرکت غړو نن د برېټانیا سفارت مخې ته پیل کړی پارلت پای ته ورسو. د دې حرکت مشر وایي د برېټانیا سفیر سره لیدنه کې ورته داسې ثبوت وړاندې نه شو چې برېټانیا په افغانستان کې د جګړې ختمولو لپاره عملی ګام واخلي. اقبال خیبر وایي هغه څه چې برېټانیا د افغانستان جګړه کې ښکېله ده د سولې برخه کې هم مرسته کولی شي. له دې ټولو سره د سولې د ولسي حرکت غړي وایي تر هغو چې د افغانستان خلک خپله د جګړې ختمولو لپاره لاس په کار نه شي افغانستان کې به جګړه روانه وي. په کابل کې د برتانیې د سفارت په مخ کې د سولې د ولسي حرکت د غړو پرلت له دریو ورځو وروسته پای ته رسیږي. دوی اوس چمتو شوي چې خپلې غوښتنې په یوه لیک کې د برتانیې خلکو ته ووایي او دا لیک په کابل کې د برتانیې سفارت ته ورکوي. با فشار آوردن بر پاکستان از تقویت افراطیت جلوگیری نموده و به بشریت خدمت صادقانه نماید. دا د دې هیواد د اوسیدونکو ګناه نه ده، دا د امریکا، انګلیس او د دوی د ملاتړو د ناسمو پالیسیو او وژونکي سیاست پایله ده چې هم یې په سلګونو زر افغانانو ته مرګ ژوبله واړوله او هم یې ځان په ملي او نړیواله کچه بدنام کړ. د برتانیې د سفارت ویاند او د مطبوعاتو مسؤول او د دغه سفارت د امنیت د برخې عامر دوی ته راغلي چې د برتانیې خلکو ته د دې حرکت د غړو لیک ترلاسه او وروسته یې لندن ته ولیږي. یک نامه کوچکی را به مردم بریتانیا ترتیب کردیم. امید است که به ملت بریتانیا ای برسه. ما حتما ای نامه با خواهی سفیر و از خواهی سفیر به ملت بریتانیا روان میکنیم و ما مسئول را در افغانستان زیاد حمایت میکنیم و حتما همکاری ما و همکاری شما برای آینده ما امیدوار هستیم که این زمین ساز خواهد بید. د دغه حرکت مشروعي د برتانیې له سفیر سره له خبرو سره سره دوی په دې نه دي یقیني شوي چې برتانیې په عملي توګه د افغانستان د جګړې د پای ته رسولو لپاره هڅې کوي. ما وخت باور کردم میتانیم که شما عملا ما ببینیم که اون برتانیا در اینجا برای صلح افغانستان قدم عملی را گرفت و ما دیدیم را. وزه دغه ولسی حرکت غړي حضوري چمن ته رسیدلي او ټاکل شوي په هغه ځای کې له بېلابېلو ولایتونو راغلو اوسیدونکو سره وګوري. د ولسي جرګې ټاکنو ته د نوماندانو له منځه د شاوخوا 200 کسانو په اړه له قانونه
د نه قانون او سوالو سره د اړیکو ریپورټونه ورکړل شوی. دا اعتراضونه د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون کې یوه ځانګړې کمیټه ارزوي او ویل کېږي چې د ځینو په اړه یې پرېکړه هم شوي. له دې سره د هېواد د بېلابېلو سیمو خلک راتلونکي پارلمان ته خلک وایي چې راتلونکي پارلمان ته یې د زورواکو او د بشري حقونو د نقضونکو د ورتګ مخنیوی وشي. په دې اړه د بحث لپاره د سیاسي چارو شنونکي محمد جان رسولیار ته بلنه ورکړئ. رسولیار صاحب، ډېر ښه راغلاست. سلام سلام. که پیل دې وکړو، څومره باور شته په دې کمیټه باندې؟ دې کمیټه کې د کورنیو چارو وزارت مهم دی، د دفاع وزارت استازی هم پکې دی، دغه راز د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې او همداشان د ملي امنیت چارواکي هم پکې شته، او مشري یې خپله د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون مشر کوي. څومره باور شته چې دوی به یو بېطرفه پرېکړه وکړي، او هغه چې عریضې شوي دي یا خلکو اعتراضونه ورسره ثبت کړي دي په بېطرفه توګه به یې وارزوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه اول تاسو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو او کتونکو ته. وعلیکم السلام. ماښام په خیر وایم. اول خو تر دې مهاله په رسمي بڼه د کومې ادارې لخوا د دې کسانو لیست نه دی په ډاګه شوی چې ګنې دا کسان له هغو 200 کسانو له جملې چې کوم شکایتونه پې درج دي چې دوی غیر مسؤول وسلوال لري او همدارنګه غصب د ځمکو کې ښکېل دي او نور لوی واړه جرایمو کې یا مضنون یا متهم دي. نمونه نه دي یاد شوی خو ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون چې داسې شکایتونه ورته رسېږي. بله، شکایتونه نه، ځینې ټولنیزو رسنیو کې نن راوتي وو چې اولس اتلس کسان په دې کې هغه مشهورې څیرې چې اوس برحال د ولس جرګې عضویت هم لري او نورې مهمې سیاسي څیرې په دې کې شاملې دي چې د ټولنیزو سایټو کې لاس په لاس کېږي، خلکو عامه ولس ته رسېدلي دي. او مرجع چې کومه تا یادونه وکړله، د حکومت لخوا دا ځواکمن کمیسیون چې هغه کې لوی څارنوالي هم په ګمان اغلب شامل ده، او د شکایتونو کمیسیونو هم استازی یا رئیس پکې خپله شته، دا یو ډېر ځواکمن کمیسیون دی که دوی واقعا خپله دنده په بېطرفانه توګه د قانون په رڼا کې دوی ترسره کړي، زه باوري یم چې دا به د ملت د پراخ حمایت سره مخ شي. او ځکه چې دا خلک کوم چې حکومت ورنه پتنګ دی، همدونه څو چنده زیات ولس ورنه پتنګ دی، هغه خلکو چې رایه ورکړې ده، هغو دغه خلکو ورنه باجګریانې کړې دي، ظلم یې ورنه کړی، ناروایې ورباندې کړي، او دوی په بېلابېلو جرایمو مضنون یا تورن دي. که وتوانېږي دغه کمیټه چې یادونه یې وشوه، دوی هر یو شکایت ته په ځانګړې توګه رسیدګي وشي او اثباتي دلایل پیدا شي، زه باوري یم چې دا به یو ډېر نیک ابتکار او نوښت وي چې د ولسمشر غني حکومت یې کوي، او په ځانګړې توګه د کمیسیون د شکایتو کمیسیون ته مې یو څه کریډټ ځي، خو په ځانګړې توګه د شکایتو کمیسیون د دې وړتیا نه لري چې په دې برخه کې کړنې وکړي، ځکه دا ډېر پیاوړي او زورور خلک دي. بلې، تاسو ویل که وتوانېږي دا کمیټه، شک لري په تاوان باندې؟ بلې، دې کې شک نشته چې دغه کسان چې یادونه یې کېږي په 200 کسانو کې اکثره داسې چیرې دي چې د حکومت ټیکټ کې شامل دي، هم د دواړو ډلګویو نه چې دواړو ټیکټونه چې دا حکومت تشکیل دی، فعلا د ځواکمن رول لوبولی ده، د حکومت ته رایه ورکړې ده. عملا اوس د دولت په بېلابېلو نهادونو کې عملا د دوی یو شمېر چې په ولسي جرګه کې دي، نور ورونه یې د کورنۍ غړي یې هلته په دې مهمو نهادونو کې چې دغه نظام چرخیي په دې کې عضویت لري، او دوی مستقیما تاثیر ګذاري لري، یعنی په دغه نظام کې په دې حکومت کې. زه تر ډېره بریده باورمند یم. له یو خو تاسو پوهیږئ چې حکومت ته په بېلابېلو برخو کې ستونزې او مشکلات جوړیږي، ورځ تر بلې ایتلافونه دي چې د حکومت خپلې بدنې نه علیه حکومت بیرته راولاړ شوي خلک دي. له بلې خوا که دغه خلک هم حکومت هغه څنګه چې شعار حکومت ورکړی دی، یو په بل اوس موږ ګورو لاسته راوړنې ښې لري، موجوده حکومت د خپلې ژمنې یو په بل پسې تر یو بریده عملي کوي، دغه کړنه هم که وکړه، له یو خوا به دوی ویره لري چې ګنې یوازې به پاتې کېږي او اپوزیسیون بې پیاوړی کېږي، ځکه دا خلک دوی باسي لس نه اوتومات له هغه ایتلاف سره یوځای شوي دي. نو په دې اساس دوی به یوازېتوب احساس وکړي د ویرې راتلونکي لپاره چې دوی کومه تمه لري که نه د ټاکنو، ول له بلې خوا د په ولس کې حمایت ورځ تر بلې پیاوړی کېږي. او که چېرته سیاسي احزاب په اصطلاح زه خو په افغانستان کې هغه د قانون مطابق سیاسي احزاب ډېر کم وینم، اکثره تاسو پوهیږئ چې مذهب و ژبې او سم پاس اسمانځ ته راغلي دي، هغه یو دوه پراخ ګوندونه هم چې مخکې جهادي احزاب و سیاست ته ګرځېدلي دي، هغو هم تر یو بریده په ناسیونالیستي فعالیتونو باندې بوخت شوي تر څو جذابیت پیدا کړي په ټولنه کې.
نو هغوی هم که چیرته د دې خلکو نه ملاتړ کوي په دې اساس باندې دوی له ملت نه تجرید کیږي او هغه ملاتړ چې په ټولنه کې لري هغه ځکه چې ولس د زورواکو غاصبینو متکررو مجرمینو هغه خلک چې د افغانستان سلامت په خطر کې اچولی د افغانستان د هویت نه منکر دي او همداسې نور جرایمو کې ښکیل دي هغه ملت کې او ټولنه کې ځای نه لري دوی یوازې وړو زدوبندو ته تعلق لري نو په دې اساس باندې زه باوري یم چې حکومت که په دې برخه کې جرأت وکړي دا جرأت به ډیر پراخې مثبت پایله د ځان سره ولري بله موضوع رسول الله صاحب وخت ستاسو خبره نیسم بله موضوع د وخت موضوع ده شاوخوا نن نه هم ورځ چې د ټکنولوژي شکایتونو کمیسیون او مشخصا دغه ځانګړي کمیټي دغه 200 شکایتونو باندې ارزه په ټوله کې خو شاوخوا 600 شکایتونه دي خو 200 شکایتونه چې لدی اړخه دي په دې باندې ارزونه شروع کړې ده او درې ورځې دوی نور وخت لري چې خپل تصمیم ورسی کړي ورسی پریکړه وکړي او د ټاکنو کمیسیون ته استوي فکر کوي په 12 ورځو کې ممکنه ده هغه تورونو ته په پام سره هغه د بشري حقوقو نقص تورونو ته په پام سره بیا د دې هغه قانوني مراحل او پړاوونو ته په پام سره فکر کوي که تاسو وګورئ چې دا ورځ په بهیر کې نن چې اومه ورځ تاسو وویل په دې وخت کې چې دوی د عامه اذهانو لپاره د یو شمېر کسانو لیست رسنیز که د دې لپاره چې عکس العمل په ټولنه کې وګوري چې دا عکس ټولنې ولس له ملاتړ نه برخمن کیږي د حکومت دا کړنه او کنه منفي عکس العمل سره برخه کیږي تر ډېره بریده چې ازمیخت لپاره یې وړاندې کړی دا لیست تر ډېره بریده چې موږ ګورو اکثره د ټولنیزو رسنیو کاروباریان ځوان کهول له دې کړنې نه ملاتړ کوي زه باورمند یم چې د افغانستان په لرو پرتو سیمو کې هغه خلک هم چې له دغه خلکو ځپل شوي دي نور دا خلک نه غواړي هغوی غواړي چې نوآوري منځته راشي نوښت وشي نوې څیرې لار پیدا کړي او هغه خلک چې دغسې زورواکي اصلحې ځان سره ګرځي په کابل ښار کې آر پي جي او 82 ځان سره ګرځي د ټولو موازینو خلاف کار فکر نه کوي یو قانوني محدودیت شته چې د محکمې له تصمیم وړاندې داسې یو تصمیم زه راتلم همدغه ټکي ته تر هغو چې یو سړی د افغانستان د نافذه قوانینو په رڼا کې د نهایي او باصلاحیته محکمې لخوا متهم ونه ګڼل شي هغه بری وزمه دی او بری وزمه اصلي حالت ده نو په دې اساس که چیرته دا خلک په اوس وخت کې دغه کمیسیون یې د لیست نه وباسي او سبا دا خلک له محکمې نه برا اخیستل کېده چې دغه طرزالعمل یا تګلاره کې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون دا صلاحیت شته چې دوی کولی شي یو څوک هغه معیارونه که نه لري د نماینده هغه لري په اشتباه مې که نه وي کړي په 43مه ماده کې د ټاکنیزو شکایاتو د کمیسیون د ټاکنو کمیسیون همدغه موضوع د خپل سرو مسلحو کسانو په حق دا ذکر راغلی دی او په دې سره په څنګ کې نور هم شاید چې دا ابعاد د غصب او له همدغې لارې نه چې دوی غیر مسؤول افراد دي غیر مسؤول افراد لري غیر قانوني اسلحې لري نو په همدې اساس دوی له قانون نه پورته کاروایي کوي نور جرایمو کې ښکیل کیږي نو دا ټول په همدغه ماده کې رانغړل کیږي نو په دې اساس باندې تر ډېره بریده قانون دوی ته حق ورکړی دی چې په دې برخه کې قانوني او جرأتمندانه کړنې وکړي ډېره مننه سیاسي شنونکی محمد جان رسول یار صاحب سلام او درنو لیدونکو د خبرونو دوام د غزنی مدني فعالانو په یو غونډه کې په ټاکل شوې نیټه د ولایت کې د ولسی جرګې د ټاکنو په ترسروي ټینګار وکړ د هغوی باور دادی چې د غزنی د ټاکنیزې ستونزې د حل لپاره دی له مرکزه یو پلاوی دغه ولایت ته لاړ شي په همدې حال کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون وایي غزنی کې د ټاکنو په اړه یې خپله پرېکړه ارګ ته استولي او وروستي امر ته په تمه دي هممهاله د نورو ولایتونو په څیر په غزنی ولایت کې د ټاکنو ترسره کولو له امله دغه مدني فعالان او د غزنی اوسیدونکي کابل کې سره راټول کړي دي موافقان و مخالفان حوزه بندی انتخابات را در غزنی دور هم بشانه حواس موږ غواړو ضروري غواړو حکم ده را دي د غزنی انتخابات اخیر بدل د غزنی لپاره فاجعه ده و نه غواړو چې غزنی نورو ولایت افغانستان څخه مستثنا واوسیږي لدی مخکې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په غزنی کې د څلورو میاشتو په ځنډ سره د ټاکنو له ترسره کولو خبر ورکړی و د ټاکنو د قانون د 104مې مادې پر اساس د کمیسیون دغه پرېکړه چې د امنیتي وضعیت د طبیعي پیښو په اړه یې کړې دا سازولۍ اصل او عادلانه والي ته زیان رسوي فیصلې کمیسیون ته یک پیشنهاد به مقام ریاست جمهوری فرستاده شده تا به کمیته که در قانون است کمیته در شورای امنیت محول شود تا و تصمیم بگیره په غزنی کې د ټاکنو د سرنګوالي بحث کابو درې میاشتې مخکې پیل شو او دا سویم ځل دی چې په دې اړه هر ډول اعتراضونه کیږي وبلیدل شي چې بالاخره په دې ولایت کې به د هېواد د نورو سیمو په څیر هممهاله ټاکنې ترسره شي او که نه
د بادغیس پولیس وای دغه ولایت کې یو سړی خپل نه کلن مېرمن وژلې. د بادغیس د امنی قمندانۍ ویان نقیب الله امینی وای د دینجلې نوم سامعه ده چې وکلنې کې د قادس ولسوالۍ اوسیدونکو ته واده شوی او هغه اوس وژلې. امینی زیاتوي د قاتل نوم شرف الدین دی او د لس لک افغانیو په بدل کې دوه کال وړاندې نکاح کړی و. د بادغیس پولیس زیاتوي د نجلۍ پلار د مجبورۍ له کبله وکلنۍ کې خپل لور شرف الدین ته واده کړی و. پولیس وایي د نجلۍ پلار یې نیولی دی. د روغتیا وزارت وایي ډېر ژر باید د هغو 20000 کسانو د درملنې پروګرام پیل کړي چې په تور زیړي اخته دي. د روغتیا وزیر کابل کې د تور زیړي پر وړاندې د مبارزې د نړیوالې ورځې په نمانځنه کې وویل ټول هیواد کې شاوخوا 50000 کسان په تور زیړي اخته دي او دوی په داسې تګلاره کار کوي چې تر 2030 کال پورې هیواد کې د تور زیړي ناروغي له منځه یوسي. ل تور زیړی سره د مبارزې نړیوال ورځ کابل کې له دې شوار سره ونمانځل شوه چې خپل وینه د تور زیړی د تشخیص لپاره معاینه کړي. د عامې روغتیا وزیر بېسوادي، کم پوهاوی او کډوالي د تور زیړی د ناروغۍ د پراختیا اصلي علتونه بولي. وزارت صحت عامه افغانستان در همانگی با سازمان سی جهان استراتژی تا سال 2030 که در او استراتژی تاکید بر ایست که باید هپاتایتس کاملا محو شود. کابل کې د روغتیا نړیوال سازمان استازې روغتیایي تشخیصي خدماتو ته د خلکو نه لاسرسی د تور زیړي د تداوۍ برخه کې د افغانانو مهمه ستونزه بولي او په دې برخه کې د افغانستان له حکومت سره د مرستې ژمنه کوي. افغانستان باید د تور زیړي له ویروسي ناروغۍ سره د مبارزې لپاره حرکت وکړي. روغتیا نړیوال سازمان ژمن دی چې د عامې روغتیا وزارت سره د ایډز، تور زیړي او نورو مراقبتي ناروغیو په کنټرول کې مرسته وکړي. یو شمېر افغانان چې په تور زیړي اخته دي داسې وایي: ما خوشحانس هستیم، درست اولین نفر هستیم که بخش تداوی قرار میگیریم. خوشحال هستیم. از مردم این خواهش دارم که ما به طور مریض هستیم، به حساب بیمار هستیم، نه کدام مجرم. د عامې روغتیا وزارت وایي تر اوسه یې د 12 میلیونه کسانو وینه معاینه کړې ده چې له منځه یې 85000 افغانان په تور زیړي اخته دي. افغان حکومت مانی چې د انساني قاچاق کرش ملي ورسره نشته. له دې سره چې ځینې ادارې د انسانانو د قاچاق پر دوام اندېښنه لري خو لا هم داسې معلومات نه لري چې څومره انسانان له افغانستانه قاچاقیږي. اول نړۍ دا چې ایران وایي اوس مهال امریکا سره خبرې شونې نه دي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویند وایي لویدیځ سره د ایران له هوکړې د امریکا وتل او دغه راز پر تهران د واشنګټن د فشارونو زیاتوالي سره اوس نو پر امریکا باور نشي کولی. د ایران د بهرنیو چارو وزارت دغه راز طالبانو سره د تهران د همکاري رپورټونه هم رد کړل. د واشنگتن او تهران د اړیکو د ترینګلتیا په لړ کې د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي پر ایران د امریکا د برید امکان نشته خو له دغه هیواد سره خبرې شونې نه دي، ځکه د ایران د بهرنیو چارو وزارت د ویاند په خبره امریکا د باور وړ نه ده. بهرام قاسمی د ایران اقتصاد ته د زیان رسولو لپاره د امریکا د هڅو خبرې کوي. هر ځای چې موږ سفر کوو یو امریکایي پلاوی هلته ځي تر څو وکولی شي زموږ همکارۍ تر اغېز لاندې راولي. دا داسې کار دی چې امریکایانو له څه مودې راهیسې پیل کړی او په جدي توګه یې تعقیبوي تر څو زموږ سوداګریزې اړیکې تر اغېز لاندې راولي. دا په داسې حال کې دی چې امریکا له دې مخکې ویلي غواړي پر ایران زیات اقتصادي او ډیپلوماتیک فشارونه راوړي تر څو تهران د واشنگټن غوښتنې ومني. په دغو غوښتنو کې له سوریې د ایران وتل او له ترهګرو ډلو د دغه هیواد د ملاتړ پای ته رسول دي. ایران چین شرطهایی را در وضعیت فعلی نمیپذیرد. تجربه نشان میده که در گذشته هم شرطهایی را که ایالات متحده آمریکا بالای ایران مانده بود شرطهای بسیار جا عمیق و درشت نبوده و فعلا که یک همسویی خوبی از طرف اتحادیه اروپا با ایران هست بسیار جد مشکل است که یک تعداد از خواستهای امریکا را دولت ایران قبول بکنند. لا بل خود ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند لا طالبانو سره د تهران د همکارۍ اداره دوی وایي د طالبانو او نورو ډلو وسلوال کول د ایران په تګلاره کې نشته، بلکې د هیواد په افغانستان کې د جوړجاړي او سولې په تمه دی. مالیزیا کې په یوې ورکې شوې الوتکې پسې وتلې خپلواکه پلټونکې ډله وایي د دې الوتکې د برمته کېدو احتمال نشي ردولی. دغه الوتکه 4 کاله مخکې 29 تنه مسافرو سره د هند اوقیانوس شاوخوا کې تریتنګ شوه او لا هم نه ده موندل شوې. پلټونکي وایي نه پوهیږي چې
تر لادرکی و ساعت وړاندی د الوتکې لار ولی بدله شوې ده. هند کې 4 میلیونه کسان د طبیعت د لاسه ورکولو ګواښ سره مخ دي. هند کې د یو نوي قانون پر بنسټ د آسام ایالت هغه بنګالیان چې هند ته د 1921 میلادي کال د مارچ میاشتې له 24مې نیټې وړاندې خپل ورتګ نشي ثابتولی، نو طبیعت به ترې بیرته واخیستل شي. او تر لږ ځنډ وروسته د اقتصادي خبرونو په دوام سره خبري ساعت هم دوام لري. نور سره اوسه. اوس هم د اقتصاد او بیارغونې برخه نړیوال بانک د افغانستان خصوصي برخې د مالی مدیریت او ملاتړ لپاره 350 میلیونه ډالر مرسته کوي. په دې اړه د افغانستان د مالی وزارت او نړیوال بانک ترمنځ هوکړه هم لاسلیک شوه. دغه ورځ کابل کې د نړیوال بانک مشر وایي ښایي راتلونکي کال ته د ټاکنو او وچکالۍ له کبله افغانستان کې د اقتصادي رشد ګراف راټیټ شي. ل افغانستان سره د نړیوال بانک 350 میلیون ډالری مرسته به په کاري چاپیریال، سوداګرۍ، انرژي او د کوچني اقتصاد د ودې په موخه د اصلاحاتو برخو کې ولګول شي. د مالی وزارت سرپرستوي د دغو مرستو په لګولو سره به ملي عواید زیات او د کاري زمینو پر رامنځته کولو به په هیواد کې بېوزلي کمه شي. د افغانستان حکومت پول مصرفش برای موثریت و هم موثریت پروژه افغانستان است که ای به اساس اولویت های مردم افغانستان به شکل شفاف از طریق بودجه ملی، از طریق پارلمان با پروژه های مختلف تخصیص داده خواهد شد. غواړو له افغانانو سره د نړیوال بانک د مرستو پر دوام ټینګار وکړو او موږ د اغیزمنو مرستو د برابرولو لپاره له مرستندویو ادارو سره کار کوو ترڅو خلکو ته د کار زمینه برابره او همداراز په هیواد کې د خصوصي برخې فعالیتونه پراخ شي. له بلې خوا د نړیوال بانک رئیس که څه هم په تیرو دریو کلونو کې په هیواد کې پرمختګونه مناسب بولي او پر خوندیتوب یې ټینګار کوي، خو وایي ښایي راتلونکي ټاکنې د هیواد د اقتصادي ودې د کمښت لامل شي. Economic growth in this coming year is that it will خی پر اتلونکی کال که اقتصادی وده در روان کال پا پرتل کموی او هغه هم دمنیتی وضعیت وچکالی او تاکنو لامل. نړیوال بانک د افغانستان سره مهم رستندویه بنسټ دی چې تر اوسه یې د افغانستان په بېلابېلو پروژو کې میلیونونه ډالره مرسته کړې ده. د مالی وزارت مسؤلین وایي د دغه بانک د مرستو ډیره برخه د ملي بودیجې له لارې لګول کیږي. چارواکي وایي تر راتلونکو دریو میاشتو به جوزجان کې 6000 کورنۍ له برېښنا برخمن شي. د جوزجان برېښنا شرکت وایي دغلته د برېښنا د یو سبسټیشن کار 70% کې بشپړ شوی او چې ګټه اخیستنې ته وسپارل شو نو د ولایت کې به 450 میګاواټه برېښنا نوره هم زیاته شي. د جوزجان سبسټیشن د شبرغان ښار په لویدیځ کې جوړ شوی دی. د جوزجان د برېښنا شرکت رئیس وایي د دغه سبسټیشن په جوړېدو سره به په نیمروز ولایت کې په لسګونه زره کورنۍ د برېښنا له شبکې سره ونښلول شي. پروژه مذکوره بانک انکشاف آسیایی تمویل میکنه. قیمت بودجهش هم 10.7 میلیون دلار است. ظرفیت سبسټیشن ما که اعمار میشه 63 MVA میباشه که از سبستیشن مذکور شهر شبرغان و ولسوالی های اطراف آن میتونه الا 60000 مشترک استفاده کنه. در جوزجان ولایت یو شمېر اوسیدونکي د دغه سبستیشن له جوړېدو په هرکلی سره وایي د دې سبستیشن په ګټه اخیستو سره به د جوزجان په مرکز او شاوخوا ولسوالیو کې د برېښنا د کمښت ستونزه اواره شي. تقاضای ما از حکومت مرکزی و یا هم از انجوهای خارجی ای است که زمینه فراهم است و بیایند تا امی ولایت غنی را بیشتر غنیتر بسازند و به طرف آبادانی و بازسازی رونق بدن. که هم په اوسني وخت کې د شبرغان ښار اوسیدونکي د ترکمنستان له وارداتي برېښنا استفاده کوي، خو د برېښنا د ولتاژ ټیټوالي او ډېرې پرچاوۍ دوی له ستونزو سره مخامخ کړي دي. از پروژه های ملی است که فعلا در حال ایجاد هست و از ارزش قابل ملاحظه برخوردار است. شما میفهمید جوزجان یک از ولایت است که به قلت انرژی برق مواجه هست و ای باعث از این شده که در حالت گرمایی که در اینجا موجود است مردم به مشکلات گوناگونی روبرو شوند.
د جوزجان د برېښنا ریاست معلومات لمخي ل دغه سبستیشن به د جوزجان خماب منګیجک قرقین خانقاه فیض آباد او مردیان ولسوالیو ته برېښنا وویشل شي. لا هم د افغانستان د اړتیا وړ نوي سلنه سیمنټ له نورو هیوادونو راوارېدېږي. د سوداګرۍ او صنایعو خونې د معلوماتو پر بنسټ افغانستان هر کال د 1500 میلیونه ډالرو په ارزښت سیمنټ له بهره واردوي. په ورته وخت کې شنونکي وایي د سیمنټو د فابریکو جوړولو لپاره ټول امکانات برابر دي او حکومت باید د سیمنټو د تولید زیاتوالي لپاره لار هواره کړي. دا سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلین وایي په اوسني وخت کې د ورځې لس زره ټنه سیمنټ لا ګاونډیو هیوادونو واردېږي او د دوی په باور یوازې لس سلنه د هیواد تولید شوي سیمنټ کارول کیږي. د سوداګرۍ او صنایع خونې مرستیال وایي په تیرو اوولسو کلونو کې چې په هیواد کې د سیمنټو د فابریکو د ودې لپاره مناسب وخت و حکومت له دغو فرصتونو لازمه ګټه نه ده اخیستې. بخش ایران د ولایت غربي و بخش آسیای میانه در شمال و بخش شرقي و جنوبي از پاکستان وارد می لا بل خو د سیمنټو د وارداونکو ټولنې مسؤلین وایي اوس مهال د هیواد د اړتیا وړ زیاته برخه سیمنټ له پاکستان، ایران او تاجکستان واردېږي. دوی وایي په اوسني وخت کې د هیواد بازارونه په وارداتي سیمنټو تکیه لري او د افغانستان سیمنټ په بازارونو کې په بیلابیلو لاملونو مناسب بازار نه لري. بخش ساختمانی ما شما بسیار صدمه دیده، کاروبار بسیار ضعیف شده. اونو تجارتی که فرض مثال میخواستن که در افغانستان سرمایه گذاری کنند، اونمو شرکت ها رفتن با خارج از کشور اوجا فعلا سرمایه گذاری میکنن و کاروبار شرکت های ساختمانی را فعلا از این نگاه که براتون واضح بگیم در دبی هم شروع کردن. می افغانه ما شما نرخ سمت زیاتر فروش ایرانی و پاکستانی فعلا در بازار زیاد فروش میشه. ایرانی نرخش نظر به پاکستانی ارزان تر است، قیمتش مناسب است، فروش ها زیادتر است و سمت گوری یک اندازه فروشش کمتر است از اینکه در سمت شمال فروش ها زیاد میشه. دا په داسې حال کې چې د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان پر حکومت په نیوکه سره وایي د هیواد د سیمنټو د تولید فابریکو د ودې لپاره هیڅ کار نه دی شوی. دوی وایي په تیرو کلونو کې د ودانیزو کارونو زیاتوالي ته په پام سره میلیاردونه ډالر د سیمنټو د پیرلو لپاره ګاونډیو هیوادونو ته سپارل شوي دي. ولې حکومت تا هنوز بالای مارک، بالای کیفیت سیمنت هیچ تاکید نکرده و بالایش کار نکرده که ما همه روزه ما شاهد ازی هستیم که به صدها تیلر ما سیمنت را وارد کشور میکنیم. په اوسنی وخت کې د هیواد د اړتیا وړ 40 سلنه سیمنټ له ایران، 30 سلنه له پاکستان او 40 سلنه له تاجکستان واردېږي. دا په داسې حال کې چې په تیرو کلونو کې د هیواد 20 سلنه د اړتیا وړ سیمنټ د پاکستان له بیلابیلو فابریکو واردېدل. او سم د لوبو برخه د شبې نبر د سیالیو څلورم پړاو لوبغاړو نن په یوه خبري غونډه کې اعلان وکړ چې سیالۍ ته چمتو دي. د شبې نبر سیالي هر دو میاشتو کې یو ځل د موبی ګروپ لخوا د اس ال اف سی سازمان په همکاري جوړیږي چې موخه یې د فری فایټ د ورزش پرمختیا ده. افغان لوبغاړی او په نړیوال کرکټ کې مشهور الراونډر محمد نبی ساحل د کرکټ نړیوالې شورا د شلو ورځې سیالیو په درجه بندۍ کې د دوی مقام ګټلو وروسته د 500 ورځې سیالیو په رینکینګ یا درجه بندۍ کې هم دویم مقام ته ورسید. د کرکټ نړیوالې شورا په تازه اعلان شوې درجه بندۍ کې بنګلاديشي شکیب الحسن په لومړي ځای کې دی، خو پاکستانی محمد حفیظ بیا افغان الراونډر محمد نبی ساحل د پخوانی دوی مقام څخه شاته کړی دی. یعنی نبی ساحل مخکې شوی او شکیب الحسن وروسته شوی. د بست معلولینو کرکټ لوبډلې د معلولینو ملي لوبډلې ټاکنیزو سیالیو کې سپین غر لوبډلې ته ماتې ورکړه. په دې لوبه کې د بست لوبغاړي محمد اشرف 2 منډې وکړې او څلور لوبغاړي وسوځول چې د سیالۍ غوره لوبغاړی هم شو. افغان ورزشکار شیرشاه مبارز په چین کې د فری فایټ سیالیو کې واویا کیلوګرام وزنی کټګوري کې د سپینو زرو میډال وګټه. د شیرشاه سیال د سویلي کوریا او ماتې وکړه. دا سیالۍ د چین په هاربین ښار کې روان دي چې له افغانستانه پکې 18 لوبغاړو ګډون کړی. له تاسو څخه اورېدونکو او له خپلو ټولو همکارانو په مننې خبري ساعت پای ته ورسېد. شپه مو خیر. د خدای په امان.